Ouais, pas des sonnets qui que tu fais, hein. La patte sous croissi. Nous rakim آواز دیر دیر خسته ده سوکو استا پروگرام می چوری دلینی خوب ناراضی السلام علیکم قدرمنو کتون کو سکندر حیاتم راغلیم عباسین ریڈیو تا ملگرو سره میلاوی دولا او دلته کې چې زمون مختلف ملگرو سره میلاو شو گپ شپ مو لگے دو خو زمون یار چه ده یار باش نورکیم سیب ډیر تکړه براډکاسټر ده او ډیر زیات ښه انسان ډیر زیات تکړه انسان نورکیم الله تعالی ډیر زیات چې دینو صلاحیتونه ورکړي دي مختلف اوازونو کې چې دینو دوی پروګرامونه کولی شي او مختلف ډیر زیات سکلز دی پکې یقینو کې زما ډیر زیات وخت او پروګرامونه هم اکثر کله کله چې دینو اورو ګورو او نن را سره دی او د ټپې خلک ډیر زیات خوښي ما ته اکثر چې دینو لکه خلق فرمایشونه کوي کنه نورکیم صاحب په خیراله درته هم څنګه السلام علیکم ستام ډیر زیاته مننه دا اوریدونکو کتونکو ډیر زیاته مننه اوس هغه سي نه يم مخ کې چوم کنه اوس بدل شي او تاسو خبرو کنه اکثر خلک هم راشي نو زمونږ هم صفاتو کې د پروګرام صفاتو کې نو زه نه ځان د سوره نه نه ځان ځان رکه د بیل خبره خو زه دغه کوم دا زوی مددی پزیر علی چرته نغد را وای پدې سنه کیږي چې خی او لا پات سو سو کراسی نو رکیم آواز دې ډیر خسته دې سو کو استا پروگرام می چې ورې دلې نی خوب ناراضی تو دې مال دا خوب نه شو ګری پرې دې نغد را نغد را کې نه ورته چې دا نشي ګولې او یو سبل سترګه پیسې مونږ لرا پیسې مونږ لرا کو نو مینه بس لا زیات پیسې سره مینه نور هم سي اګي سونه پکې ګوڑا چې چینی نو خوګي نو خوګي نو بس دا چې پیسو نه بغیر جون نیمګړې نو بلا بچې په چل چل کې مونږ ته شی باور خان رکیم څنګه خیر خیر دې مونږ ستاسو ته نن سبا چرته بس نن سبا شبقه در کې نه دا سي پته راته نه لګي کله چرته او کله چرته کله یو ځای کله بل ځای بس ګر ځای را ګر ځای او دا وا مرغې چې چا ونیو دا غي چا ونیو خلک را باندې پیسې ګټي سړیا لکه ته سم شګې دا ویډیو بندو ما دا ته څه کې نه لږه زمون پیسې ګټو خو ته زمون مونږ باندې پیسې ګټي نه دا دا سي نو ويم لکه تاسو نه یادو تاسو زر فزان باندې شک شي کنه لکه ته زه خدا او جن دا ما ویډیو نه مخ کې خبره ختم کړو خو ګوره کنه ما خو وی سره گزاره کدا دل مال زمون دې ملګرو کې او د خپلوانو کې دا چيلي کنه پر دو خلکو لار سکے خو چې خپل ورته راشي کنه نو بس بیا د ققي سي ورته کې یو په خپل باندې سود نشي دا خبره ټیک دو خلکم دا سوچ کې خلک وي بس دا خو اوس خبره دا سي جوړه ده نو چې جوړه خبره پاغه کې خو سن کېږي ولکه ته وي کیسي نو خبره بالکل اور دن کو دغا ہو پکے گپ شپ ان شاء اللہ مونگ نورکیم سر یو آئیڈیا دا نو پاکے باندھے دعا کو ایک کارو شو مونگ پکے کامیاب شو نو تاس تب مختلف ویڈیوز دغا شانتی بیا نور امراوڑو دا خو گپ شپو خو سر ٹپی کو لگے شانتی دا نورکیم نبا مورو ازر کا چی نورکیم ٹپی خلق ډیر زیاتې خو خاين رکیم سیب ټپه او کای زمونږ دی کتون کو تا نو په شریکه په ټپه کې ټیک ته مونږ له بس دغه یو سو ټپه مر ټکړی نو مونږ سره نور سدی او بس وې دغه یو سو ټپه دی او مونږ سره چې کم دیوان پرو ته هغه موبایل کې هغه یو شیر دی وې مونږ په مینه کې مو دغه سبق یاد کو ټپه به کول او ټپه به بس مونږ سره هغه مات ګډي او سوټه پی دي دغه زبردست بالکل نو بس کله مزیدار ترس پکې وکا د غریبې ټپه کنه لا لا غریبې ملدارې نو زه مونږ به ټپه توکا او دوی بس چې ته په کم ترس کې وینې زب پکې بیا کوشش زه په کم ترس کې ټپه وکم عمر د باد په شانتی ریږي کچانان سل کال نیٹ کی را بشینا او کچانان سل کال نیٹ کی را بشینا او دزلال درد ٹپی وایم خلق دا موائی چیز خوشا لیا ما خلق دا موائی چیز خوشا لیا ما او اول
فکر درت نو اسم دزڑستنی کگی در پسی دینا اسم دزڑستنی کگی در پسی دینا او دنی مش پی سندر خون کڑی سوک بمین وی چا بیار بیل لی وینا سوک بمین وی چا بیار بیل لی وینا او خد چتانا پورا نشوار کچر تمانا وی جڑ لے بدیونا او کچر تمانا وی جڑ لے بدیونا او دات چزی ما پچاس پارے آئی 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 تبایی دا ما پا بیننگا خلقو مزپار میانا ما پا بیننگا خلقو مزپار میانا او پختو مستا پسر کولوائی آئی آئی او تبی پختو شوی اس پختو سلا کوما تبی پختو شوی اس پختو سلا کوما او دوایا وایا سبق وایا آئی آئی او چلوی افسر شی ما بطال در کوینا چلوی افسر شی ما بطال در کوینا او تسبق وایا ما نپاتی وای او تب افسر شی زب خوری ریشا ما تب افسر شی زب خوری ریشا ما او کا باز می کار خانو سر لاڑ او مردار غوخی بے خوراک شی خیال لالا مر غوخی بے خوراک شی لاڑ بشینا دیر خواه دیر خواه او باز می دزڑ ور پس لاڑ وائی بیائی پزر کو استرگو کھڑی سلامونا بیائی پزر کو استرگو کھڑی سلامونا او دزڑال درد بنا ری کڑم او دا بویخ کم ویخ بخوب تن پرید ما او دا بویخ کم ویخ بخوب تن پرید ما او دا ما بطال در کمینا لطا را ددا کڑی بچر تگر زگ ما دباران شپدا دبیبان شپدا دا مسافرو دبیبان شپدا دا مسافرو دیر زیادہ مننا نورکیم صاحب دیر زیاد خون دیو کو دیر زیادہ مننا اولا کا کسا پاکی میلاو شنو خوییو بس خام خاگورا نیمستا نیمزم دیر مننا کتون کو او دا اسماعیل صاحب ہم دیر زیادہ مننا کو خدا زمان دا شو قدر والی اسماعیل لے ٹیک دکنا دا غم دیر زیادہ مننا کو چی دا ویڈیو ایران اوکڑا او چی پا تاریخ کی نوم یاد پاتی شا ظالم خلق بدی گوری ہوئی بچی یار دا وکم اسماعیلی ٹک ٹاک آئی ڈیش